دا د کندهار په صنعتي پارک کې د لس میلیون ډالرو په ارزښت د لبنیاتو د پروسس فابریکا ده چې له کلونو راهیسې فعالیت کوي. دغه فابریکا د یو افغان پانګوال لخوا جوړه سوې چې دا مال پکښې په مستقیم او غیر مستقیم ډول شاوخوا 14,000 کسان کار کوي. فابریکا په ورځني ډول تر 10,000 لیټره پورې شیدې پروسس کوي او ورڅخه بیلابیل لبنیات تولیدیږي. د ملکو په نوم د دغه فابریکې تولیدات د هیواد د ولایتونو تر څنګ پاکستان ته هم لیږل کیږي، خو مسؤولین یې وایي تازه غواړي خپل تولیدات قزاقستان او ازبکستان ته هم واستوي. زموږ تولیدات اوس الحمدلله یوازې د کندهار کې نه، بلکې د افغانستان تقریبا ټولو ولایتو ته رسیږي. پاکستان ته هم استو، لږ وخت یو څه وخت کېږي پاکستان ته هم موږ صادرات لرو. همدارنګه قزاقستان او ازبکستان سره په خبرو کې، هغوی زموږ تولید ته ډېر مایل دي او هغو ته هم په بس کې یو، خو دغه اولاد چې راغله د دغه وجې بېرته بځنډېدلی دي. هغوی اوس هم زموږ سره په تماس کې دي او د میاشتې 15 ټیلره مال غواړي. په دغه فابریکه کې د افغان کارګرو تر څنګ بهرني کارکوونکي هم کار کوي. دوی ټول دا ډول پانګونې د سیمې په کچه بېساري او د کاري فرصتونو زېږنده بولي. نو زه خپله اقتصادي مشکل مو ډېر دی، خدای نخواسته که بنده سوه نو زه بېکاره کېږم. نو باید حکومت زموږ سره همکاري وکړي په دې وخت کې چې برکه تسم کې دغسې نور کمک زموږ سره وکړي چې دغه کمپنۍ لا پر مخ لاړه شي. چند هزار نفر به صورت غیر مستقیم در این کارخانه مشغول به کار می شامل دامدارا و بعضی زنجیره فروشی که هست و کمک خیلی بزرگیه به مردم افغانستان و اگه کمک بیشتری بشه، به حمایتی بشه به از این کسایی که سرمایه گذاری میکنن داخل افغانستان. د کندهار د کانونو او صنایعو خونی مسؤلین بیا وایي د صنعت په برخه کې د پرتو ستونزو د هواري لپاره له دولت سره له نږدې کار کوي او هڅه یې دا ده چې پانګوالو او صنعتکارانو ته لا زیاتې اسانتیاوې برابرې سي. نو هر کس مو دومره متضرره دی، زموږ بعضې تولیدات کسان کارخانه لرونکي مو خپلې کارخانې انتقال کړي دي کابل ته او ایراته خام مواد دې ځای وړي، هلته یې تولیدي بېرته یې راوړي. د ترانسپورټیشنو دی شي ته چې څوک حساب وکړي په میلیونونو پیسې د میاشت کېږي چې دوی دغه توکي هلته تولیدي. نو غټه ناقصه په صنعت کې د برق موضوع ده چې انشاءالله ژمنې ډېرې سوي دي. چارواکي چې راغلي دي، موږ د دې څخه دغه غوښتنه کړې ده. د کندهار په صنعتي پارک کې تر 200 زیاتې فابریکې شتون لري چې یو شمېر د برېښنا د نشت له امله تړل سوي دي، خو په حاله پاتې فابریکې لا هم په بېلابېلو برخو کې تولیدات لري.